دا نه ده لکه چې مونږه تاسو به اړیو کس په ذهن کې دا خبره راځي کنه اره کس په ذهن کې دا خبره راځي چې لکه دوی د مظاهره نه جوړیږي او دې مطلب دا دی چې مونږ هلته رسېدای نه شو مونږ طاقت نه کېږي دومره نو دې په ذریعه باندې دا پکچر چې مونږ وګورو میډیا په ذریعه باندې میدان شله مونږ هلته رسو چې لکه څنګه سب خپل ایمان دغه پکې شریک کو دی کې او چې خپله د ملنامه کې دا به الله تعالی ته پوښ کې زمونږ نه لکه د قرآن دغه شوی نظر ته شوی او تاسو د دې حوالې څه کړي دي نو مونږ به دا جواب ورکړو چې مونږ نور وس نه کېدو خو د دې خلاف مونږ راووتو او ستاسو آواز هم ورسو خلکو ته نو دې نه بعد مختصر خبره به محمد انیس بھائی کوي نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الرسول ان قوم اتخذوا يا ربي ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا صدق الله العظيم د ټول مخ خو زاول تاسو په دې خبر باندې مبارکباد او تحسین درکومه چې تاسو په دې حالت کې چې ډیر زیات د افراطپرۍ زمانه ده او خلک چې کوم دی د دین نه ډیر زیات لرې شوي دي او ډیر بیزاره شوي دي په دې حالت کې چې کوم دی تاسو د قرآن مجید په نوم باندې چې کوم دی دلته واک د دې ارینجمنټ وکړو د دې نقادم وکړو او بیا په دې کې په خپل هم شرکت وکړو نور ملګري هم شریک کړل په دې کې دا ډیر زیات د خوشحالۍ خبره ده زه چې کوم دی تاسو ته په دې باندې مبارکباد درکوم او یقینا دا ډیر زیات د اجر خبره ده او دا ځمکه پیغمبر اسلام فرمایي چې د قیامت پر ورځ به چې کوم دی ځمکه دا خپل خبرونه بیان کړي صحابه و عرضو کو وما اخبارو خواه دزمه که خبرو نسی دی نو پیغمبر اسلامو فرمایل چی دزمه که خبرو ندا دی چی دا پا هر یو بنده باندی پا هر یو علک و پا زنانه باندی دا گواهی کئی چی دی پلانی بنده چی کم دی زمان پا شا باندی یعنی پا زمه که باندی چی کم دی دا خواه عمل کرده و دی بد خبر عمل کرده دا چی کم دی دزمه که گواهی دا نو دا دا خوشحالی خبر دا چی انشاءاللہ دا زمه که بعد قیامت پا ورزو د دې خبرې گواہی کوي چې په ناروے کې څنګه چې نوید بھائی خبر وکړه چې په ناروے کې چې کوم دی خلک روتي او غوي قرآن مجید او زمونږه کتاب هغه چې کوم دی نظریات شکړې دي هغه سیزلې دي او د هغه خلاف چې کوم دی دا خلک روتي او د هغه خلاف اواز شت کړو چونکی زمونږه هو دمر استطاعت نشته لري خلاف شو دا خلاف چې کوم دی ډایرکټ سټریپ واخلو او دغه چې کوم دی زمونږه د بسات او د وسنه چې کوم دی بار خبره ده حکم اس کم زمنگا دا خبر زمنگا پواس کی دا چې داغه خلاف اواز شت کو پیغمبر اسلام فرمای چې من را امن کو منکر فل یغیره بیده و ان لم یستطیع فبلسانه و ان لم یستطیع فبقلبه و ذلک اضعف الایمان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې تاسو کی چا یو ناروا کار ولیدو انده چې کم دی اول په خپل لاس باندې بند کړي او کو پرس که تاسو په لاس باندې بندولو کوشش تاسو نه او تاسو طاقت نه نبی چې کم دی داغه خلاف اواز شت کی خپل جواب باندې کار باندې کوي او کو پر تاسو دغه می استطاعت نه طاقت درګه دغه نه نه به چې کوم دی تاسو خپل ځله کې هغه خبره چې کوم دی بد وګڼي او دغه عمل چې کوم دی دغه د ایمان د ټول نه ادنا او د ټول نه وړه درجه ده نو اسلامي جمعي طلبه چې کوم دی دا پروګرام دا ریلی دا ډیمونستریشن دا مظاهره دا د دې لپاره ارینج کړه چې مونږ کم از کم دا دویمه کیټګری چې کوم ده د دغه په ذریعہ باندې چې کوم ده خپل ذمہ داری خلاص کو او خپل حق چې کوم ده ادا کو استاد په مخ کې ماته قرآن مجید یو آیت د سورۃ الفرقان تلاوت کو هغه چې کوم ده الله رب العالمین د قیامت هغه مناظر هغه اول بیان کړی دي او به په هغه کې دام یو ذکر کړی دا چې د قیامت پر ورځ به رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به دا گواہی کوي هغه به دا د الله رب العالمین په مخ کې فرمایي چې یا ربی ان قومی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا زما دي قوم چې کوم دی او زما دي امت دا قران دا چې کوم دی نشانه ای هغه مزاق دا چې کوم دی جوړ کړو په دې پسې مسخري کولې د دې په تعلیمات باندې به عمل نکو او دین چې کوم دی روګردان شیو